یوسف بن تاشفین. لوستونکی فضل ربی احمدی. دوه شپېتمه برخه. د ماسخوتن له لمانځه وروسته سعد او احمد له ښاره بهر په پوځي پړاو کې په خپله خیمه کې ناست وو چې یوه سرتیري د خیمې پرده پورته کړه. دننه یې ور وکتل او ویې ویل: له غرناطې نه یو څوک راغلی غواړي له تاسو سره وویني. بل تن بېله ځنډه له دروازې نه سر ورننه کړ. ویې ویل: یو څوک نه، الماس کاکا ووایه. سعد او احمد وخندل او ورجګ شول، وړاندې ورغلل او سرتیری خجالت غوندې یوه څنګ ته شو. الماس له سعد او احمد سره تر ستړي شو وروسته د هغوی په مخ کې پر یوه کرسۍ کېناست. سعد ورته وویل: کاکا ته دې څه لپاره راغلی؟ خیرت خو دی؟ په کور کې خیرت دی او زه د دې لپاره راغلی یم چې قرطبې ته به څه وخت ځو. له هغه ځایه د آغا ډېر دوستان موږ ته راغلل او ټول پر دې ټینګار کوي چې موږ زر تر زره باید خپل کور ته ولاړ شو. سعد وویل: ما هم له احمد سره همدغه خبرې کولې. موږ دا پریکړه کړې وه چې احمد تاسو ټول قرطبې ته ورسوي. الماس وویل: نو ته قرطبې ته نه ځې؟ مور دې ویل چې موږ ټول له دې ځایه یو ځای هلته ولاړ شو. سعد وویل: زما هم همدغسې اراده وه، خو نن ماته یو بل کار راسپارل شوی دی. زه به که د خدای رضا وه تر 2 میاشتې پورې قرطبې ته درشم او له هغو وروسته چې تر څو په بطلیوس، بلنسیا او سرخسته برید نه وي شوی، زه به تر هغو پورې همالته پاتې شم. اوس سبا ورځ ته دلته آرام وکړه او بله ورځ له احمد سره یو ځای روان شه. ته چیرته ځې؟ زه مرسیې ته روان یم. هلته په شمالي سرحدونو کې د بلنسیې څخه د نصراني پوځونو څو ډلې لوټمار کوي او زه د هغو د مخنیوي لپاره ساتونکي چوکۍ جوړوم. ته څه وخت روانېږې؟ سهار وختي. نو زه او احمد به هم سهار ته روان شو. زه دمې جوړولو ته اړتیا نه لرم. سبا ته سعد له 1000 تنو سپرو سره د مرسیې او احمد او الماس کاکا د غرناطې پر لور مخه کړه. یوه میاشت وروسته سعد بن عبدالمنعم د مرسیې له یوې سرحدي پوستې نه سیر بن ابوبکر ته ولیکل چې موږ نصراني لوټمارو ته د یوې عبرتناکې ماتې له ورکولو وروسته سرحدي تاڼې جوړې کړې دي. ځایي خلک مرسته راسره کوي او نور ظاهراً دې لور ته تر 2 میاشتو پورې د دښمن د څه اقدام خطر نشته. خو موږ باید دغه سیمه تر هغو پورې خوندي ونه بولو چې تر څو په بلنسیه کې د قنطبور واکمني له منځه نه ده تللې. د حصن اللید او حصن المدود له ماتو وروسته د اسلام د دښمنانو ډلې په بلنسیه کې پر قنطبور راټولیږي. د ابن هود د وطن پلورنې له امله سرقسته هم د شمال د عیسویانو مرکز شوی دی. که موږ سرقسته ونیسو نو د شمال د لوټمارو پام به د خپلو ریاستونو دفاع ته واوړي او تر هغو وروسته به پر بلنسیه زموږ لپاره برید آسانه شي. که نه د دې امکان شته لکه څنګه چې یحیی القادر بلنسیا قنطبور ته وسپارله، همدغسې ابن هود سرقسته الفانسو ته وسپاري او دغه دواړه بیا موږ خپل شریک دښمن وګڼي او راته یو شي. څو ورځې وروسته د سعد استازی له سیر بن ابوبکر نه له دې ځواب سره راستون شو چې امیر المؤمنین ته د یو مسؤلیت لپاره غوره کړی یې. زه د هغه د حکم پر ځای کولو لپاره په 10 ورځو کې دننه قرطبې ته ځان درسوم او ستا پر ځای ابن حاج درستوم. ته دې په سرحد کې خپله دنده ابن حاج ته وسپاره او ځان قرطبې ته راورسوه. سعد ته له دې لیک نه معلومه نه شوه چې ده ته یې نوې کومه دنده سپارلې ده. 3مه ورځ ابن حاج ورورسید او سعد د قرطبې په لور روان شو. یو مجاهد له کلونو وروسته هغه وطن ته روان و چې د عزت او ازادۍ لپاره یې د خپلې ځوانۍ ارمانونه، راحتونه او هیلې
قرباني کړي وو. قرطبه د سعد بن عبدالمنعم لپاره یو داسې بڼ و چې ده په خپلو وینو، خولو او اوښکو اوبه کړی و. د خپلې لارې په هره ذره کې ده یو نوی زړه راښکون لیدو. د ژوند له څېرې نه د بدرنګۍ ټول داغونه مینځل شوي وو او د ده د زړه غږ ویل: دا ځمکه زما ده، دغه فصلونه او دغه سمسور باغونه، دغه غرونه، خوړونه ټول زما دي. نن زه په دې نړۍ یوازې نه یم. له قرطبې نه څو میله لرې ده په یوه وړوکي کلي کې آس ودراوه او له یوه بزګر نه یې اوبه وغوښتې. هغه د اوبو پر ځای د شیدو ډک جام ورته راوړ. سعد ورته وویل: ما اوبه غوښتې وې. بزګر په مسکا ځواب ورکړ: اوس په دې ملک د خدای د بندگانو واکمني ده. نور به هغه چاته چې اوبه غواړي شیدې ورکول کیږي. ستا آس ستومانه ښکاري، دلته دمه وکړه. سعد ځواب ورکړ: نه، مزل ډیر لنډ دی. ماسپښین مهال دی ښار ته ننوت. په قرطبه کې یو نوی ژوند څپان و. له کلونو راهیسې د ستم تر ژرنده لاندې د دل شویو په څېرو کې نوې وینه په غورځنګ وه. د دوی په خبرو او چلند کې جرأت او بېباکي راغلې وه. د ملت د شهیدانو د وینو څاڅکو د قرطبې بڼ ته یو نوی پسرلی وربخلی و. نن د هر سړي پر تندي دا لیک و چې قرطبه زما ده. دی د خپل کور په دروازه کې له آس نه پلی شو. یوه نوکر یې د آس جلب ونیو. دی یوه شیبه ودرېد او د بڼ ونو ته یې کتل. ده ته د تیرو وختونو هغه ورځې ورپه یادېدلې چې د خپل پلار لاس به یې نیولی و او په باغ کې به یې چکر واهه. بیا به یې چې له خپلو ورونو او ګاونډیو هلکانو سره ساتیري کوله. د شعور له وخته د هجرت تر مهاله پیښې یې په سترګو کې راوګرځېدلې. ده ته به خپلې هغه دعاګانې ورپه یاد شوې چې د وروستي ځل لپاره د دې کور سره د مخښې پر وخت یې کړې وې. احمد او الماس چې ولیدل چې له دننه لوري راښکاره شول، ورو ورو وړاندې ورغی. له دوی سره تر ستړي شو او له الماس سره تر څو رسمي خبرو وروسته له احمد سره دننه کور ته روان شو. په انګړ کې سکینه، میمونه او طاهره ولاړې وې. د سعد له سترګو څخه بې اختیاره اوښکې روانې شوې. قرطبې ته د امیر یوسف بن تاشفین د نایب د راتلو خبر خپور شوی و. د ښار ناظم یوه ورځ مخکې دا اعلان کړی و چې سیر بن ابوبکر به د جمعې د لمانځه پر مهال قرطبې ته راورسیږي او د قرطبې په جامع جومات کې خطبه ورکوي. سعد او احمد جومات ته د تلو لپاره ځانونه چمتو کول چې الماس په دروازه کې چیغې پیل کړې: سعده، احمده، په بیړه بهر ته راوځئ. سعد او احمد په منډه بهر ته وروتل. الماس ته مې ده ورته ویې ویل: هغه دلته راغی، تاسو بولي، زر ته زره ورشئ. سعد په ډاډمنه لهجه ترې وپوښتل: څوک مو غواړي؟ ته ولې دومره ورخطا یې؟ الماس ځواب ورکړ: سیر بن ابوبکر او قاضي ابو جعفر، ما هغوی په میلمستون کې کېنول او راغلم. هغوی سیده دلته زموږ کور ته راغلل. بهر په دروازه کې د خلکو بیروبار دی. سعد او احمد د مجلس خونې ته ورننوتل. سیر بن ابوبکر، قاضي ابو جعفر او د ښار کوټوال په برنډه کې ولاړ وو. دواړو وروڼو له درنو میلمنو سره تاوده ستړي مشي وکړل. سیر بن ابوبکر وویل: سعده، امیر المؤمنین لیکلي وو چې ته کله قرطبې ته ورسېږې نو لومړی به د سعد کور ته ورځې. خو زه تا ته په باور سره وایم چې که هغه ماته دا امر نه وی کړی هم نو تر ټولو لومړی به دلته راتلم. زه په لاره کې وځنډېدم، که نه سهار وختي به دلته را رسېدلی وای. اوس د لمانځه وخت دی او زه غواړم د امیر بل حکم ترسره کړم. د امیر دا هیله ده چې ته د قرطبې د ولایت دنده ترسره کړې. سعد تر لږ ځنډ وروسته ځواب ورکړ: د امیر المؤمنین هیله ماته د حکم په معنا ده. سیر بن ابوبکر په مسکا قاضي ابو جعفر ته وویل:
نور ستا سپارښتنې ته اړتیا پاتې نه شوه. زه به نن د قرطبي خلکو ته دا پیغام ورکړی شم چې د بري تر ټولو ستر انعام د دوی په برخه شوی دی. احمده، ما ستا لپاره هم د امیرالمؤمنین یو فرمان راوړی دی. ته یې د المریې د والي په توګه ټاکلی یې او زما او قاضي ابو جعفر له تایید وروسته تا ته د دې فرمان نه د سرغړونې ځای نشته. احمد ځواب ورکړ: زه مې په خپله وړتیا باور نه لرم، خو دا جرأت نه لرم چې ووایم د امیرالمؤمنین غوراوی غلط دی. تا ته د تیاری لپاره 3 ورځې مهلت دی. راځئ چې نور د لمانځه وخت دی. بهر په سړک د دوی پر بګۍ خلک راټول شوي وو. سیر بن ابوبکر په بګۍ کې د سپرېدو پر ځای له خلکو سره یو ځای د جومات پر لور روان شو. د قرطبي په جامع جومات کې خلکو له لمانځه وروسته د خوښیو په نارو کې د سیر بن ابوبکر دغه اعلان اوریدو چې سعد بن عبدالمنعم یې د قرطبي حاکم ټاکلی دی. د خلکو په ټینګار سعد د وینا لپاره پاڅېده او د ده لیدونکو د مینې او درناوي په احساساتو کې ده ته کتل. هغه له زړه نازړهتوب وروسته خبرې پیل کړې. زما د اسلام ورونو، ما ته یې یوه ډېره ستره ذمهواري راسپارلې ده. خدای ته دعا کوئ چې زه یې پوره کړی شم. تاسو زما ګواه اوسئ چې زه په دې جومات کې د الله د حدودو د پابندۍ اعلان کوم. که زه له خپلې ژمنې واوښتم، که مې د عدل او برابرۍ لاره پرېښودله او که ما دغه منصب د دین د خدمت پر ځای د خپلې شخصي ګټې وسیله وګرځوله، نو ستاسو فرض دی چې له غوږه مې ونیسئ او له دې منصبه مې راوغورځوئ. ما د افریقا په شپنو کې دا جرأت لیدلی دی چې په دربار کې د امیر یوسف تر لمن راونیسي او د عدل او برابرۍ غوښتنه وکړي او د هغه تندی هم نه پرې ګونځې کیږي. که تاسو دا غواړئ چې د هغه نایب هم د هغه پر پله پل واخلي، نو په خپلو زړونو کې د حق او عدالت د غږ اوچتولو جرأت پیدا کړئ. که تاسو غواړئ چې ستاسو واکمن حقپال او عادل وي، نو په خپلو زړونو کې د حق ویلو جذبه ژوندۍ وساتئ. د هغو خلکو په وړاندې سرونه مه ټیټوئ چې له خدایه باغیان دي. د هغو خلکو درناوی ګناه ده چې د خدای د دین درناوی نه کوي. موږ د اندلس د واکمنو د نااهلۍ او بلارۍ له امله د بربادیو او تباهکاریو بد دوران لیدلی دی. خو زه چاپلوس او غړمال شاعران او ادیبان تر هغو واکمنو لږ تباهکار نه بولم چې د هغوی د هرې ګناه او جرم په ستاینه به یې ځمکه او اسمان سره یو کړل. هغوی وایسوي واکمن ته باج ورکوه او دوی هغو ته د ټولې نړۍ د واکمن خطاب ورکوه. هغو د خپلو عیاشیو د اسبابو د برابرولو لپاره خپل رعیت په دواړو لاسونو لوټلو او دوی د هغوی د امارت او سخا په ستاینه کې سندرې ویلې. هغو شراب څښل، بېدیني او بېحیایي خپل شعار ګرځولی وه او دوی د هغو د زهد او تقوا ستاینه کوله. دې غوړمالانو او د مطلب یارانو د اندلس د امیرانو مزاج دومره خراب کړ چې د حق هر غږ یې پر غوږونو د کنځلو په څیر لګېده. په یاد ولرئ، کوم اولس چې د حق او رښتینولۍ نه مخ واړوي، د هغو په غیږه کې د مامون زالنون، یحیی القادر او ابن عکاشه غوندې خلک را پیدا کیږي چې د انسانانو کلي له ځناورو نه ډکوي. تقدیر د هغوی له سره د مرستې لاس لرې کوي او د هغوی هر ګام د ځوړتیا پر لور وي. او کوم اولس چې په خلوص او په رښتینې معنا د خدای په لاره ګامونه واخلي، نو هغوی ته د طارق رحمت الله او عبدالرحمن رحمت الله په څیر د کاروان ساروان وربخي. د نړۍ د جګړې پر ډګرونو فتح د دوی ګامونه ښکلوي او هر ګام یې د لوړتیا پر لور پورته کیږي. موږ د واکمنو د نااهلۍ او امیرانو بې پروایۍ له امله د زوال هغه ټیټې کندې ته لوېدلي وو.
د کفارو پوځ د اشبیلیې، قرطبې او غرناطې پر دروازو درېدلی و، خو خدای مو تباهي نه غوښتله. هغوی موږ ته د اصلاح لپاره یو بل فرصت راکړ. د افریقا له دښتو څخه یو مجاهد راپورته شو او هغو د وحشت او تیارو د توپانونو مخ واړوه. نن موږ فاتحان یو، خو موږ باید دا هېر نه کړو چې دغه بری موږ ته د هغو بېشمېرو قربانیو په بدل کې په لاس راغلی دی. نن د زلاقه او حسن اللید هغه نومورکي شهیدان په یاد کړئ چې په خپلو وینو یې د اندلس د تاریخ نوی سرلیک ولیکه. نن خپل مرستندویان په یاد کړئ چې هغوی د تیارو په توپانونو کې د حق او عدالت ډیوې بلې کړې وې. نن هغه سرخندویان په یاد کړئ چې د حق د شعار اوچتولو په بدل کې یې خپل ژوندونه د واکمنو په جیلونو کې تیر کړل. نن د قوم دغه مرستندویان زموږ په منځ کې نشته، خو د هغوی سپېڅلې ارواوې نن هم موږ ویني. که موږ نیکې هیرونکي نه وو نو موږ باید هیڅکله هم دا هېر نه کړو چې د هغوی د سترو قربانیو یو هدف و. هغوی د دې لپاره قربان شول چې په اندلس کې د دین بیرغ اوچت وي. هغوی د دې لپاره قربان شول چې د خدای پر ځمکه د خدای قانون نافذ وي. اندلس د ملت د شهیدانو امانت دی. راځئ نن د زړه له کومې دا ژمنه وکړئ چې موږ به په امانت کې خیانت نه کوو. هغوی په خپلو وینو د اسلام ونه خړوب کړه او موږ به یې بیرته د خزان شمال ته نه پرېږدو. هغوی په دې ملک کې موږ ته د امن او سوکالۍ کور جوړ کړ. موږ به دلته د پاچاهۍ او ظلم بوتان نه درو. هغوی موږ د خپلواکۍ پر نعمتونو سرلوړي کړي یو. موږ به د خپلو راتلونکو نسلونو لپاره د غلامۍ لعنت نه پرېږدو. زه خپله وینا پر دې دعا پای ته رسوم چې خدای دې د قیامت په ورځ موږ د زلاقه او حسن اللید د شهیدانو مخ کې نه شرموي. آمین. قدرمنو اوریدونکو، مننه کوو چې د یوسف بن تاشفین دغه خوندور او د یو ملت د ځوان نسل راویښونکی ناول مو په ډیره حوصله‌مندۍ تر دې مهاله راسره تعقیب کړ. دغه ناول په همدې ځای پای ته رسیږي، خو زموږ نور پروګرامونه به ادامه لري. هیله ده چې راسره بیا هم ملتیا وکړئ. تر بیا پورې ښې چارې، سرلوړي، کامیاب او بریالي اوسئ. الله مو مل.